تاسې چې خبره نوره هم د یوه مثال په راوړلو سره واضحه او روښانه کړو. که یوه ورځ ته په خپل کور کې ناست یې او بیا یو چا د کور دروازه در وټکول، کم وخت چې ته دروازه خلاصه کې ودې لیده چې د پاچا یا د دولت د رئیس د طرفه قاصد دی. د دې قاصد په لاس کې په پاکټ کې مهر سوی لیک یا یوه رساله ده او هغه پاکټ یې درته ونیوی ویل واخله دا ستا دپاره د پاچا د طرفه یوه خاصه رساله ده. په دغه لحظه کې به ستا شعور او احساس څه وي؟ په کمه اندازه به خوشحاله یې؟ بېشکه د دغه شعور او احساس وس د شاعران هم نسي بیانولی. پاچا هغه په مملکت کې تر ټولو لوړ مقام، هغه چې د ډېرې مشغولتیا او مصروفیت په سبب هیڅ وخت نه لري، تا ته رساله را لیږي؟ بېشکه ته به د دغه لیک لیکل او تا ته را لیږل د خپل ځان دپاره ډېر لوی شرف او عزت وبولې او داسې اعزاز او تکریم وبولې چې هیڅ وخت به دې هیر نسي. او بیا چې دغه د پاچا قاصد بلاړ سي، ته او دغه د پاچا رساله یوازې سره پاته سي، نو به څه وکړې؟ معلومه خبره ده چې دغه پاکټ به په ډېر شوق او خوښي سره خلاص کړې او بیا به دغه رساله په ډېر غور او دقت سره حرف حرف وایه تر څو چې د دغې رسالې د هرې لوی او کوچنۍ جملې په معنا صحیح پوه سې، ځکه دا د پاچا د طرفه لیک دی، د دغه ټول اهتمام او دقت وړ دی. ایا داسې نه ده؟ ډېر ښه. خو په حقیقت کې دغه مثال خوب او خیال نه دی. دغه ته ورته او نږدې کار په حقیقي او واقعي شکل تا ته پېښ شوی دی او تا واقعا دغه رساله تسلیم کړې ده. ته به وایې کله او څنګه؟ خو زه به دغه واقعیت تا ته در په یاد کړم. هغه پاچا چې تا ته دغه رساله را لېږلې ده هغه د دنیا د پاچاهانو څخه یو عادي پاچا نه دی، بلکې هغه ملک الملوک د پاچاهانو پاچا او مالک الملک دی. هغه چې ټول کون او کائنات د ده تر امر او تصرف لاندې دي. هغه چې د ټولو احکامو او اوامرو مصدر او منبع ده، چې هغه رب العالمین خالق الاولین والآخرین مالک یوم الدین دی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي د قیامت په ورځ به الله عز وجل ټول مځکه په یوه قبضه یا موټ کې ونیسي او اسمانونه به په راسته لاس کې سره وپیچي او بیا به وفرمایي انا الملک این ملوک الارض، زه پاچا یم، چیرې دي د مځکې پاچاهان؟ رواه البخاري. مګر د دغه ملک الملوک پاچا قاصد هغه چې دغه رساله یې و تا ته در ورسول څوک و؟ هغه تر هر چا مکرم قاصد، تر هر چا مشرف رسول، سید الاولین والآخرین، خیر البشر، صادق الامین، محمد ابن عبد الله صلی الله علیه و آله وسلم دی. هغه چې دغه رسالې د رسولو په لار کې پرله پسې قسم قسم عذابونه، رنګارنګ تکلیفونه او تهمتونه ډېر کلونه قبول کړي او تحمل کړي دي. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر دغه عذابو او تکالیفو سربیره دا خوښه بلل چې دغه رسالې د رسولو په لار کې ټول زحمتونه او مشقتونه قبول کړي، تر هغو آرام نه کښېنستی تر څو چې دغه رساله ستا د کور تر دروازې در ورسول. دا ولې؟ ځکه د مالک الملک د طرفه امر ورته راغلی چې فرمایي یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل ما بلغت رسالته. یعنی ای زما رسوله ټول هغه څه چې ستا د رب د طرفه و تا ته نازل سوي دي هغه و خلقو ته ورسوه، او که دې ونه رسول نو تا د خپل رب پیغام نه دی رسولی. بیا نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ولاړ سو او د ډیرو خلقو په حضور کې دا اعلان وکړي یا ایها الناس انی رسول الله الیکم جمیعا الذي له ملك السماوات والارض لا اله الا هو يحيي ويميت. یعنی ای خلقو بېشکه زه ستاسې ټولو دپاره د الله جل جلاله د طرفه رسول یم. هغه الله
چې خاص دلره د اسمانو او مځکې پاچهي ده، هیڅ لایق د عبادت نسته بېله د الله څخه. هم دی عز وجل دی چې ژوندي کول او مړه کول کوي. چې دا د سورة الاعراف 158 نمبر آیات دی. او بیا نو الله عز وجل په دغه آیات شریف کې ټول خلق په دې مکلف کړه چې هر چاته چې د محمد صلی الله علیه و آله وسلم رسالت ورسیږي هغه باید پر دغه رسالت ایمان راوړي او عمل پې وکړي. الله عز وجل په پات آیات شریف کې فرمایي فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. یعنی نو پر الله ایمان راوړي چې واحد او لا شریک دی، او دغه الله پر رسول چې نبی امي دی ایمان راوړي. هغه رسول چې پر الله او د الله پر ټولو خبرو ایمان لري او دغه رسول متابعت وکړي د پاره د دې چې حق لار پیدا کړي. او په کوم شي چې الله عز وجل خپل رسول امر کړی وو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هغه رسالت بېله کمی تر آخري کلمې و خلقو ته ورساوه. نو اوس پر موږ دا لازمه ده چې دغه رسالې په عظمت کې فکر وکړو. کم وخت چې رالیږونکی یې الله سبحانه وتعالی وي او رسونکی یې محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وي، نو د رسالې په باره کې څه فکر کوي؟ او کومه رساله به تر دغه رسالې معظمه مکرمه او مشرفه وي؟ او دغه رساله کتاب الله المنزل القرآن العظیم دی چې الله عز وجل د هغه په باره کې د سورة حامیم السجده په 140 او 240 نمبر آیاتو کې فرمایي وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. یعنی بشکه چې دغه قرآن مجید خامخا قوي کتاب دی، باطل هیڅ کله نسی ورنږدې کېدلی. د حکیم او حمید رب د طرفه را لېږل سوی دی. او بیا رب عز وجل د سورة الانعام په 155 نمبر آیات کې فرمایي وهذا كتاب انزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. یعنی او دا قرآن یو مبارک برکتناک کتاب دی چې موږ نازل کړی دی، نو تاسو دغه قرآن متابعت وکړئ، احکام یې عملي کړئ او د الله عز وجل د عذاب څخه وبېرېږئ او ځانونه ځینې وساتئ د پاره د دې چې پر تاسو رحمت وکړه سي. همدارنګه رب عز وجل د سورة بني اسرائیل په 9 نمبر آیات کې فرمایي ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم. یعنی دغه قرآن مجید و هغه شی او روښانه لارې ته لارښوونه کوي کوم چې انسان و الله عز وجل ته رسوي او د جل جلاله په نعمتو کې پټوي. ورونو دغه رسالې د رالیږلو اول مقصد دا دی چې د انسانانو زړونه د کفر او ګناهو د خیرو څخه پاک سي او د توحید ایمان او اطاعت په نور سره ډک سي. لکه څرنګه چې الله عز وجل د سورة آل عمران په 144 نمبر آیات کې فرمایي لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. يعني خامخا الله عز وجل پر مومنانو احسان کړی دی. کوم وخت چې مبعوث یې کوي راویل یې په دوی کې رسول، دا د الله عز وجل احسان دی. او د دوی د جنس څخه چې دغه رسول لولي وایي پر دوی د الله عز وجل آیاتونه او دوی د شرک ګناهو او بد اخلاقی څخه پاکوي او شیي دوی ته کتاب الله او حکمت چې احادیث مطهره او شرعي احکام دي. حکمت یعنی چې احادیث او شرعي احکام. او بشک دوی تر دې د مخه پښکارا گمراهی کې و. او بیا هم رب عز وجل د سورة الطلاق په 10 او 11 نمبر آیاتو کې فرمایي قد انزل الله الیکم ذکرا
رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور. يعني الله عز وجل تاسو ته نصیحت نازل کړی دی چې قرآن مجید دی او رسول یې درته رالیږلی دی چې و تاسو ته د الله جل جلاله د احکامو ښکاره کوونکي آیاتونه وایي د پاره د دې چې هغه کسان چې ایمان یې راوړی دی او ښه عملونه یې کړي دي د جهل او کفر د تاریکیو څخه د علم او ایمان و نور ته وباسي. ورونو تاسې پوهیږئ چې د زړه مرضونه دوه قسمه دي. اول د شهوت او سرکشي مرض دی او دوهم یې د شک او شبهه مرض دی او قرآن مجید د دغه دواړو مرضو د پاره علاج دی. اولا دا چې قرآن مجید د شهوتي مرضو علاج دی. دا ځکه چې په قرآن مجید کې داسې حکمتونه او نصیحتونه شته چې د زائل او فانی دنیا په حقیقت مو پوهوي او د دنیا سره مو په نه علاقه درلودلو او د آخرت و همیشنی نعمتو ته متوجه کوي مو. دوهم دا چې قرآن مجید د شک او شبهه د مرض علاج دی ځکه په قرآن مجید کې داسې قطعي او روښانه دلایل موجود دي چې په ښکاره ډول سره د حق او باطل فرق کوي. نو ځکه د فاسدو او بې ځایه شبهاتو او شکوکو علمي عقیدوي او خیالي مرضونه په ایسته کیږي. هغه داسې چې مسلمان د ټولو شیانو حقیقت ته متوجه کوي د حق او باطل په مابین کې داسې فرق او تمیز راشي لکه د شپې او ورځې فرق. نو ځکه الله عز وجل فرمایي وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنین. او الله عز وجل خپل بندگان د قرآن مجید و ډیر تلاوت او همیشه ویلو ته تشویقوي او د سورة فاطر په 90 او 10 نمبر آیاتو کې فرمایي ان الذين يتلون كتاب الله واقاموا الصلاة وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. يعني بشک هغه کسان چې د کتاب الله قرآن مجید تلاوت کوي او المنځونه د خپلو ټولو حقوقو سره ادا کوي او د الله جل جلاله په لار کې په پټه اشکاره ځینې هغه شیان مصرفوي چې موږ ودوی ته ورکړي دي. دا ټوله کارونه د یوه داسې تجارت په امید کوي چې په هغه کې به هیڅکله تاوان ونه کړي. لیوفیهم اجورهم ویزیدهم من فضله انه غفور شکور. دا ټول ښه عملونه د دې لپاره کوي چې الله عز وجل و دوی ته د دوی د عملو اجر پوره ورکړي او د خپله فضل څخه نور هم زیات ورکړي. دا خو په دغه ښو اعمالو کې د بندګانو امید شو. نو الله عز وجل د دوی دغه امید په مقابل کې څه کوي؟ رب عز وجل فرمایي انه غفور شکور. بېشکه چې د دوی امید پر ځای دی رب عز وجل غفور دی ګناهونه هم وربخشي او شکور دی د دغه لږ عبادت ډیره بدله ورکوي. الله عز وجل د خپلو هغه بندگانو سره چې د کتاب الله تلاوت کوي او په احکامو یې عمل کوي لمنځونه ادا کوي خیرات او زکات ورکوي دا وعده کړې ده چې د دوی دغه تجارت به ګټور او کامیاب وي. گناهونه به ور وبخشم د ښه عمل به څو چنده د خیر بدله ورکم او نور به هم درجې دونه ورلوړي کم چې د چا په خیال کې نه ورګرځي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي که چا د قرآن مجید یو حرف ووایه هغه ته د هغه حرف په عوض کې یوه حسنه ورکول کیږي او د یوې حسنې بدله یو پلس ورکول کیږي. ورونو تاسې پوهیږئ چې بسم الله الرحمن الرحیم 19 حرف ده. نو یوازې د بسم الله الرحمن الرحیم ویلو په عوض کې 190 حسنې یا نیکۍ درته لیکل کیږي او د لوړو درجو څخه یوه هم هغه عظیمه درجه ده چې د بشر عقل یې تصور نسي کولی کومه چې د قرآن مجید د حافظ دپاره خاص سوې ده. ورونو
د قرآن مجید هغه حافظ چې په دنیا کې د الله عز وجل د رضا دپاره د قرآن مجید تلاوت کوي، د ریا، پیسو او نامه دپاره نه وي او په احکامو یې عمل کوي، هغه ته به د قیامت په ورځ د الله عز وجل د طرفه وویل سي قرآن مجید ووایه او په داسې ترتیل سره تلاوت که لکه په دنیا کې چې دی تر تلاوه، او بېشکه چې درجه او منزله دی د هغه آخرني آیات سره ده چې تی وایه. رواه ابو داود. سبحان الله، دا کم شرف او کرامت دی چې الله عز وجل وچاته د قرآن مجید د حفظ او په هغه سره د عمل کولو توفیق ورکړي. په هغه ورځ چې خلق د قیامت د ورځې د حول او شدت څخه په بیره او وارخطایي کې ولاړ وي او د بلې خوا ویني چې په زرهاو زرهاو ملایکو د دوزخ زنځیران نیولي دي او د دوی و طرف ته دغه شدید اور راکشوي او بیا نو د دوی په حضور د دغه اور غړمبهاری وي او هر هغه څوک چې و دغه اور ته ور واچول او هر هغه څوک چې و دغه اور ته ور اچول کیږي هغه ژوندی تېروي. دغه د بیرې په وخت کې چې عقلونه الوتي وي، اعصاب پاشلي او پریشانه وي، سترګې شخې ولاړې وي او زړونه چي وي، د دغه ټول بد حالت او دغه ټولې بیرې سره سره هغه څوک چې د قرآن مجید تلاوت یې کړی وي او عمل یې په کړی وي په امن او اطمینان سره به د خپل رب عز وجل په حضور ولاړ وي. قرآن مجید به په خشوع، سکون او وقار سره داسې وایي لکه په دنیا کې چې وایه. او الله الملك القدوس ذو الجلال والاکرام به ځینې اوري، ملائکې به ځینې اوري او د هر آیات د ویلو سره به په جنت کې یوه درجه لوړیږي. او تاسې پوهیږئ چې د جنت د هرې درجې او هغه بلې په پسې درجې په مابین کې دونه فاصله ده لکه د مځکې او آسمان په مابین کې. سبحان الله، دا کم فضل دی، کم شرف او کرامت دی چې د یوه آیات په ویلو سره درجه دونه لوړیږي لکه مځکه او آسمان. مګر هو دغه عظیم اجر، دغه لوړې درجې چا لره دي؟ هغه چا لره دي چې په دنیا کې قرآن مجید په فهم او تدبر سره وایي او بیا یې په احکامو عمل کوي. حسن بصري رحمه الله وایي په والله د قرآن مجید تدبر دا نه دی چې حروف یې په یاد کې او په احکامو یې عمل ونه کې. یو څوک به وایي ما ټوله قرآن مجید ووایه، ختم مې کوي او د ده په اخلاقو او اعمالو کې به قرآن مجید نه لیدل کېږي. دا د حسن بصري رحمه الله ویناو. نو ورونو د قرآن مجید تلاوت او وظیفې ته هغه وخت تلاوت او وظیفه ویل کیږي چې ستا په اعمالو او اخلاقو کې تاثیر ولیدل سي. نو ځکه الله عز وجل خپل رسول صلی الله علیه و آله وسلم امر کوي چې خلقو ته قرآن مجید په تمهل، کراره او آرامه سره وایه چې دوی د هغه په مقصد پوه سي او عمل پې وکړي. الله عز وجل د سورت بني اسرائیل په 106 نمبر آیات کې فرمایي وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس مکثن، یعنی موږ دغه قرآن مجید ټوټه ټوټه آیات آیات نازل کړي دي د پاره د دې چې ته و خلقو ته په آرامه سره ووایه. او بیا الله عز وجل خپل مخلوق د قرآن مجید و فهمولو او پوهیدلو ته هڅوي او تشویقوي. او د سورة النساء په 2 نمبر آیات کې فرمایي افلا يتدبرون القرآن، یعنی آیا دوی په دغه فصیح بلیغ او معجز قرآن کې غور او فکر نه کوي؟ او بیا هم رب عز وجل د سورة صاد په 90 نمبر آیات کې فرمایي کتاب انزلناه الیک مبارک لیدبروا آیاته وليتذكر اولو الالباب، یعنی دغه قرآن مجید یو کتاب دی برکتناکه چې موږ تاته نازل کړی دی د پاره د دې چې کفار د هغه په آیاتو کې فکر وکړي او د دې د پاره چې د صافو عقلو خاوندان پند او عبرت په واخلي. او الله عز وجل د هغو مؤمنانو زړونه بطیع، غافله، لټ، تنبل او کهاله بللی دي کم چې د قرآن مجید د اوریدلو په وخت کې خشوع او خضوع نوي. او د سورة الحدید په 14 نمبر آیات کې فرمایي
الم یعن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر الله وما نزل من الحق. یعنی هغو کسانو لره چې ایمان یې راوړی دی د دې وخت نه وی راغلی چې د دوی زړونه د الله د عذاب په یادولو وبیریږي او د هغه حق څخه چې الله نازل کړی دی، یعنی قرآن مجید. او الله عز وجل د هغه مؤمنانو مدح او صفت کوي کم چې په قرآن مجید پورې لاس نیولی وي او عمل په کوي. الله عز وجل د سورة الاعراف په 100 نمبر آیات کې فرمایي والذین یمسکون بالکتاب واقاموا الصلاة انا لا نضيع اجر المصلحین. یعنی هغه کسان چې په کتاب الله پورې لاسونه نیسي، یعنی عمل پکوي او المنځونه ادا کوي، بېشکه موږ نه ضایع کوو اجر، عوض او بدله د صالح خلقو نیکوکارانو. ورونو څرنګه چې د انسانانو زړونه او نفسونه د وخت په تېرېدو سره او پس له څه وخته په الهي محبت او عبادت کې غافله کیږي یا ضعیفه کیږي، نو الله عز وجل خپلو بندگانو ته د دغه غفلت علاج ورښیي او پر خپلو بندگانو دا تاکید کوي چې خپل تعلق او ایمان په دغه الهي کتاب پورې هر وخت نوی او تازه کړي او خپل عمل هر وخت د دغه کتاب سره برابر او موافق وساتي. الله عز وجل د سورة النساء په 116 نمبر آیات کې فرمایي یا ایها الذین آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله. یعنی اے هغه کسانو چې ایمان مراوړی دي، یعنی اے مؤمنانو آمنوا بالله، تاسو خپل یقین او ایمان پر الله او د پر رسول محمد صلی الله علیه و آله وسلم ثابت او خالص کړئ او پر هغه کتاب چې د الله پر رسول الله نازل کړی دی. دلته ورونو درې شی سوال، الله، رسول الله، هغه کتاب چې د الله عز وجل د طرفه نازل شوی دی، را استونکی، راوړونکی او هغه رساله. مګر هغه کسان چې زړونه د قرآن مجید په اوریدلو نه خاشعه کیږي، زړو ته یې بیره نه ننوځي، الله عز وجل د هغو په باره کې د سورة الزمر په 22 نمبر آیات کې فرمایي فویل للقاسیة قلوبهم من ذکر الله اولئک فی ضلال مبین. یعنی ویل، افسوس، هلاک، خرابی او بربادی ده هغو کسانو لره چې د دوی زړونه د الله عز وجل د ذکر په مقابل کې سخت وي، هیڅ نصیحت اثر نه پر کوي. دغه کسان په ښکاره ګمراهي کې دي. او په آخر کې وایم چې کلام الله قرآن مجید د هر شي دپاره بیان او واضح کوونکی دی، لکه څرنګه چې الله عز وجل د سورة النحل په 9 نمبر آیات کې فرمایي ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. یعنی او نازل کړی دی موږ پر تا کتاب قرآن مجید چې د هر شي دپاره واضح بیان دی او حق ته لارښوونکی دی او رحمت دی چې خلق عمل په وکړي د الهي عذاب څخه خلاصیږي او مسلمانانو ته په جنت سره زیری دی. عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه وایي په قرآن مجید کې ټول ګټور علوم شته، پخواني تاریخي اخبار او قصې پکښې دي، راتلونکی علم پکښې موجود دی، د حلال او حرام احکام پکښې موجود دي، ټول هغه شیان چې خلق په دینی او دنیوي امورو کې ضرورت ورته لري پکښې موجود دي. د خلقو د اخلاقو، معاملاتو او معیشت ټول مسائل پکښې موجود دي، حتی د انسانانو د ورتګ د ځای حالات او بیان پکښې موجود دي. قرآن مجید حبل الله متین دی، یعنی د الله عز وجل او مخلوقات په مابین کې ټینګه رابطه ده. قرآن مجید نفع رسونکی او شفا ده، هر څوک چې لاس پورې ونیسي د هغه دپاره عصمت او ساتنه ده، هر څوک چې متابعت وکړي د هغه دپاره نجات دی. دا د عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه ویناوه. نو ای هغه وروره چې دغه بحث او بیان اورې، پوښتنه در څخه کوم پر تا شپې او ورځې څنګه تېرېږي؟ بلکې ډېر ځله شاید داسې هفتې یا میاشتې در باندې تېرې سوي وي چې ستا سترګې د دغه مکرم کتاب په کتلو
او ژبه دې د دغه معظم کتاب په ویلو نوي بختور او خوندور سوي. خدا هغه کتاب دی چې د پاچاهانو د پاچا الله عز وجل د طرفه وتا ته لیک او رساله ده. ګران وروره، څرنګه چې اوس هم ژوندی او د ژوند یوه حصه دې پاته ده، نو دغه اوس الهي رساله خلاصه که، په فهم او تدبر سره یې ووایه، او څه چې پکښې درته ویل سوي دي عمل په وکړه. دغه اوس ور ولاړ شه او دغه مبارکه رساله د مخه تر دې چې د ویلو او عملي کولو قدرت د لاسه ورکې، د کتلو او عمل کولو څخه یې عاجز سې، اوس یې ووایه او عمل په وکړه. داسې ورځ به راسي چې هغه کسان کم چې نن ورځ د قرآني هدایاتو څخه لرې ژوند کوي په افسوس او حسرت سره به وایي آیا اوس موږ لره د شفاعت کوونکو څخه یو څوک شته چې زموږ شفاعت وکړي؟ یا بیرته موږ دنیا ته به وتلسو، نو په عوض د هغه بد عمل به ښه عمل وکړو. الله عز وجل د سورة الاعراف په 53 نمبر آیات کې فرمایي فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا او نرد فنعمل غیر الذي كنا نعمل. یعنی نو آیا ستا موږ لره د شفاعت کوونکو څخه یو څوک چې دوی زموږ شفاعت وکړي، یا بیرته موږ دنیا ته به وتلسو نو ښه عمل به وکړو بې له هغه بد عمله څخه چې موږ په دنیا کې کاوه. محترمه وروره، د دغه اوسه څخه پر دغه عظیمه رساله معتکف سه، په قرآن مجید پورې لاس ونیسه. شاید چې د هغه بختورو او متقینو کسانو څخه سې کم چې الله عز وجل د هغو په باره کې د سورة القمر په 54 او 55 نمبر آیاتو کې فرمایي ان المتقین فی جنات ونهر فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر. یعنی بېشکه چې متقان هغه کسان چې د الله عز وجل څخه بیریږي په جنتو او ولو کې دي. ورونو، په جنت کې د اوبو، د شرابو، د عسلو او شیدو ولې شته. متقان به په جنتو او د دغه ولو ترڅنګ ژوند کوي او د هغو په مجلس کې به صدق، حق او رښتیا خبرې وي. داسې نه لکه د دنیا مجلسونه چې اکثره یې په چم، درواغو او خیانت جوړیږي او د لوی قوي مقتدر پاچا په حضور کې به وي. په آخر کې دغه یوه خبره د هغه چا دپاره وایم چې د قرآن مجید په ترجمان نه پوهیږي. محترمه وروره، که څه هم د قرآن مجید په ترجمان نه پوهیږي، د قرآن مجید الفاظ او حروف هم د برکت او نورانیت څخه نه دي خالی. د قرآن مجید څخه علاقه مه پرې کوه. د کتاب الله تلاوت او وظیفه د ثواب په نیت که څه هم په معنا یې نه پوهیږي ډېر اجر او ثواب لري. خو دونه وایم لکه څرنګه چې د فارسي، اردو، انګلیسي، الماني او نورې ژبې زده کولې، دغه قسم د عربي ژبې د زده کولو کوشش هم وکړه، ځکه دا د جنت او ملایکو بلکې د کلام الله او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ژبه ده. اوس هم وخت لري کوشش وکړه او د ځان آینده سمه کړه. وما علینا الا البلاغ المبین. محترم ورونو، څرنګه چې په پته کې ډېر لږ ځای پاته دی، نو اوس به د وعدې سره سم یو دوه درې مهم علاجونه در وښیم. اول، په جسم او بدن کې چې د پر هر ځای درد وي، راسته لاس پر هغه ځای کښېږده، 3 واره بسم الله الرحمن الرحیم ووایه، او 2 واره اعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما اجد واحاذر ووایه، او بیا درود شریف ووایه. هر ورځ دا کار کوه، ان شاء الله تعالی جوړ بسې. رواه مسلم. دوهم، هر څوک چې په هر مریضي سره مریض وي، پر سر یې لاس کښېږده، 3 واره بسم الله الرحمن الرحیم او 2 واره اسأل الله العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک ووایه، او بیا درود شریف ووایه. ان شاء الله تعالی جوړ بسې. رواه ابو داود. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي که مریض ته چې ورسې کې اجل نو پوره او دغه دعا پر ووایه، ان شاء الله تعالی جوړیږي. 3م، د هر قسم مریض پر سر لاس کښېږده،
یعنی په هر مریضي چې مریض وي پر سر یې لاس کښېږده 3 واره بسم الله الرحمن الرحیم ووایه او بیا 9 واره ووایه اللهم رب الناس اذهب الباس اشفي وانت شافي لا شفاء الا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما وواره ان شاء الله تعالی جوړ بشي او که دغه 3 سره دعاوي سره یو ځای کې ډېر بشي. محترم ورونو څرنګه چې پای ته رسیږي نو زه هم دغه بحث و پای ته رسوم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فاقتحم العقبة